بل په دغه لاس ورځ نوم کم په لاره چواله ده نو په دې کې مونږ په هر بحث باندې کار کوو په فټنس کار کوو په بیټنګ کار کوو په فیلډینګ کار کوو په بولینګ کار کوو تر څو وکولې شو چې ورلد کپ د لپاره یو ښه آمادګي ولرو طبي خبره ده هغه ټیمونه چې دي هر یو ټیم ویکنس کمزورتیا یا پاور کوم ځای کې دی مضبوط دي دغه ګوري ستدی کوي اغه مطابق پلان جوړی لکه تاسو ګورئ موږ اکثره چې دی کوشش دا کوو چې څنګه وکول شو د اغه تیز بالرانو خلاف موږ بیټسمنانو ته یو دغه پلان جوړ کړی که تاسو ګورئ یو څنګه مرمر تیم راوړی چې ته باندې کوم شارټ بال دی پغه پورا کار وکړو تر څو په نړیوال جام کې موږ دا کوم شارټ بال چې موږ ته کیږي طبي خبره چې هر یو ټیم چې دی پلان مم ده لري چې د افغانستان خلاف شارټ بال باندې ډېر کمزوري دي کوشش کوو چې هغه کوم ځای کمی لرو په هغې باندې کار وکړو خو انشاءالله زه په خپل لوبغاړو باندې باور یم چې خلک به وایي چې شارټ بال کمزوري دي خو نه کوشش به کوو چې په هغې کار وکړو تر څو اسانتیا په ورلد کپ کې ورته برابرې شي او ښه وځلیږي ښې لوبې وکړي نو طبیعي خبره ده چې افغانستان لوبغاړي چې دي یا ټیم چې دی هغه د شلو ورځو یو بهترین لوبډله ده پوره انشاءالله موږ ډاډه یو چې په دې ورلد کپ کې به ډېرې ښې لوبې وکړو داسې یو طرفه لوبې به نه کوشش به کوو چې یو مقام حاصل کړو مسابقې وګټو یو هدف ته ځان ورسوو او لوبغاړو ته موږ همدغه ستراتیژي همدغه پلان دی ورکړی د چېره هر ځلې موږ وایو چې موږ به ځو موږ به ښې لوبه کوو نه ټارګیټ همدا ده چې یو لوبې وګټو او یو داسې میسج پرېږدو چې افغانستان رښتیا هم د شلو ورځو چې په دې مقام کې دی دوی کې دا استعداد شته او تاسو بهتره معلومه چې موږ په نړۍ کې اول دویم درېم مقام لوبغاړي لرو نو طبیعي خبره چې افغانستان لوبغاړي چې دي هغه د شلو ورځو بهترین لوبډله ده زبردست تیاری روان دی که هغه بیټنګ کي که بولنګ کي که فیلډنګ کي نو انشاءالله که د خدای رضا وه او باقي ژوند و نو یو ښه شکل سره موږ یو ښه تیاری دپاره ورلد کپ ته لاړ شو تر څو ښه لاسته راوړنې ولرو